ستړي مشه وخت په خیر ګان کتن کو شخاله درته هر کله او په خیر علي وای او نننی ریپورت کې خبره تر کې او بابر اعظم یو ځل بیا د ټی 20 ټیم کپتان جوړیدلو فیصله شوې ده او بس په یو څو غنټو کې وا اعلان هم وشي دغه فیصله شوې ده زرایو مطابق بابر اعظم په کپتانی کې څومره بیچونه شوې دي څومره ګټلې دي څومره بیلې دي په ټولو باندې به خبرې اترې کوو نو ویډیو را سره پوره وګورئ خاجي څنګه تاسو ته ما وویل کړئ چې بابر اعظم یو ځل بیا د ټی 20 کپتان جوړېدلو فیصله شوې ده او پاکستان کرکټ بورډ چیئرمین محسن نقوی ته سلیکشن چې کومه کمیټه ده پاکې اوه کسان دي نو هغه په متفقه تور باندې نوم ورکړو د بابر اعظم او بیا تجاویزات هم ورکړو چېرې د کپتان جوړ کړی شي بلې باندې تیر ورځ ما ویلاګ جوړ کړو ډیټیل سره مې تاسو ته ویلو نو نن په ډېرې خبرې په دغه باندې کوم چې سلیکشن څنګه شو خو پاکستان کرکټ بورډ هغه نه بعد بیا د بابر اعظم اوس او د ټی 20 کپتان جوړولو بیا فیصله کړې ده او څنګه تاسو ته ما وویل کړئ چې بس په یو څو غنټو کې به دا باقاعده اعلان هم وشي چونکې بابر اعظم عمرې لپاره تللی و او د عمرې نه بعد چې څنګه راشي د راتللو نه بعد به ډایرکټ دا څه کوي چې په کاکول اکیډمي کې به چې کوم ټریننګ سیشنز روان دي نو هلته به بطور کپتان هغه جوائن کوي دریم طرف ته کومنګ ګور شنشاه اپریدی هغه چې کوم قریبي زراعي دي نو هغه وایي چې شنشاه اپریدی د کپتانی پریښودلو دا فیصله کړې ده خو بورډ چې څه فیصله وکړي نو چې هغه به موږ تسلیم کوو نو دغه زراعي دي چې فیصله شوې دي خو لا باقي ده اعلان نه دی شوی او زرای دا هم وایي چې بابر اعظم به د نیوزیلینډ خلاف په ټی 20 میچونو سیریز کې قیادت کوي هلته به کپتانی کوي مشري به کوي تاسو دا یا هم یاد وي چې د بابر اعظم په مشرۍ کې په کپتانی کې پاکستان یو او یا ټی 20 میچونه لوبولي دي په دې کې 42 24 میچونه دا ګټلي دي او 23 یعنی درش میچونه دا بیللې دي نو زه دغه فیصله شوې ده خو لا باقاعده اعلان لاندې شوې اناونسمنټ لاندې شوې زه چې دا ویډیو ریکارډ کوم نو وخت دی لا کېدی شي چې زه ویډیو اپلوډ کوم او تاسو بیا ګورئ یا اعلان شوې یا لاندې شوې خو برحال دغه غټ خبر دی او ټول خلک په تمه دی کنه چې څوک به کپتان راځي څوک به نه راځي بل طرف ته هیډ کوچ هم خبر روانه ده ټریننګ سیشنز چې کوم روان دي نو پاکي هم خلک په 65 کې دي را 29 لوبغاړو کې به کم لوبغاړي په ټیم کې شاملېږي نو الله دې وکړي چې کم سم کېږي چې د پاکستان ټیم لپاره هغه ښه بهتري او هغه شانته وشي او محسن نقوی چې څنګه فیصلې مخکې کړي دي کنه چې د چیرمین بابا کې څه دخل نه وي نو پکار چې په هغه باندې هم پاتې شي او دغه شان تر ښکاري مرسې ځکه چې کمیټې اوه کسانو چې کومه کمیټې ده هغو بابر اعظم نوم ورکړی دی نو اوس اطلاعات دا دي چې یاره بابر اعظم کپتان کوي نو ظاهره خبره ده چې په هغه باندې ولاړ دی او که چېرته بل څوک کپتان شي نو بیا به محسن نقوی دغه خپلې خبرې نه اوړي نو آی تھنک چې او دغه شان ته ووم شي هم نو ستاسو سره دا په دې باره کې تاسو ته خپل رائے هم په ضرور په کمنټس کې ولګي او ډېر زه تمنه زما ویډیو لپاره وخت وستوم کتره خوشبخت خورس بل احمان